شاه مسعود حبیبي هغه کس دی چې نږدې 45 کاله د افغانستان په بېلابېلو ادارو کې دندې ترسره کړې دي. نوموړی وایي درې کاله کېږي چې د طالبانو له لورې د تقاعد امتیاز بند دی او اوس مجبور دی چې د سړک پر غاړه بولانی وپلوري. ما یو 45 کار کړی دی په پولیسو په وزارت دفاع کې او بس بیا بعد د هغې نه یو 10 کاله مدیر د قرغې د کشتۍ مدیر وم یو 10 کاله او بس دا درې څلور کاله کېږي چې بیخي بېکار یم او بس دغه شي ته مخه کړې ده. نو چون دا درې کاله کېږي زموږ تقاوت هم بند دی. ښاغلی حبیبي وایي چې د نورو اقتصادي ستونزو تر څنګ د کور کرایې هم له کړاو سره مخ کړی دی. نوموړی له طالبانو هیله لري چې د تقاوت په ورکولو کې پاملرنه وکړي. دغه په دې کې به زحمت وباس چې مړۍ ډوډۍ پیدا کړو. نو نور شم د وسه نه کېږي په دې سن کې اووه شپېته اته شپېته سنم دی نور د هېڅ کار نه یاستو. غوښتنې م دغه دی چې ورور که یو دا زموږ تقاوت اجرا شي دا بیا مانه نه وي کور وده. د ښاغلي حبیبي میرمن هم چې یو متقاعده ماموره ده له خپل میړه سره په بولانی پلورلو کې مرسته کوي. نوموړی وایي چې د اقتصادي ستونزو په سبب یې د بولانی پخولو ته مخه کړه. کارمند ریاست پانتون کابل بودم، متقاعد هستم. 13 نفر هستیم. وضع اقتصادی دیگه خوب نیست. دیگه در کاروبار شروع کردیم. دیگه توکل به خدا. بل لور ته اقتصادي شنونکي وایي چې تقاعد د دولتي مامورینو لپاره یو نړیوال معیار دی. د دوی په خبره چې تقاعد د دولتي مامورینو هغه حق دی چې د دندې په جریان کې یې له معاشاتو ګرځول سوی دی او ورکول یې قانوني حق دی. تقاعد درآمد تضمینی مادام العمر برای کارمندان میباشه پس از اینکه اینا بازنشسته میشن و به ویژه برای کسانی که ممکن است دارایی های بازنشستگی دیگر نداشته باشند. در پولوی ازی این کسایی که بازنشسته شدند و اینا قبلا وقتی که کار میکردند مالیات خود به دولت پرداخت کردند و از اون خاطر اینا وقتی که بازنشسته میشن حقوقشان برشان دوباره پرداخت شود. په افغانستان کې متقاعدین په داسې حال کې له ستونزو شکایت کوي چې د طالبانو مشر د مالی وزارت د روان 1403 لمریز کال له پیل څخه د تقاعد د بندولو حکم کړی. خو په دې حکم کې د پخوانیو متقاعدینو د تقاعد د ورکولو او یا نه ورکولو په اړه څه نه دي ویل سوي. شمس آرین، امریکا، ژغ.